منگو تاسو تا کل کل خلق وای تاسو چې دا مولود شریف کوي سیرت النبی کوي میلاد النبی کوي تاسو څه کوي دا الله د پیغمبر سره محبت کول صحیح کار دی که غلط کار صحیح کار مور او پلار سره محبت کول صحیح کار دی که غلط کار د سړی کار بدای د الله د دین اتباع کته وای چې دا ښه کار دی دا ښه کار دی د ساری مونږ کې فرض سو رکعتي ساری مونږ چا کړی چتا فرض ورګه سو رکعتي 2 رکعات فرضي که سړی وای چې زما وس خده صحتمند يم سرور رکعات فرض کوم دا به الله قبول کی نو ولې سرور رکعات بد شی دی سرور رکعات خو ښه شی دی عقلم خغنی لیکن محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم 2 رکعات کړي دي سیوای نه دي کړي ته چې سلور کې نو دا بدعت دی گناه دی الله په عذاب درکې د اختر په ورځ باندې یو سړی راغی عیدګاه ته او نفل کول علی ته منع کو وی دا اختر په ورځ چې مونږ تر کې نه دي شوی عیدګاه کې بنفل نه کې نو هغه ورته وی آیا مال به الله يعذبني الله في الصلاه په مونږ باندې الله مال عذاب راکې علی سے ورته وی الله تعالی عذاب ندر کئی پا مونز باندے بلکہ تعالی اللہ عذاب و سزا پا دے وجہ در کئی چھتا دا محمد رسول اللہ دا طریقے خلاف کے نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ بمانے اونچ پونچ ببکی نکے چونکہ چنانچہ لیکن لہذا بنکے اللہ چی سویلی دی دا بمانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سویلی دی دا بمانی باز عقل لب پدی کے دخل نور کے نو عرض میں دا کو چی مسلمانان اللہ مکلف کری دا دی چی دی با قرآن و حدیث باندے عمل کی خپل جن خپل معاملات دا با مسلمانان مکمل دا اللہ دا پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احکامات تابع کی او کچر تخپل خواہش پس روان شو نو یاد ساتے دا دی تباہی دا او رب العالمین بدیت دید اعمال و حیث اجر نور کی وجہ دا دا چھ اجر اللہ ورکی نو کلے ورکی کل چھ دے تابداری دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت عام طور باندھ چھ تو موبائل کے چاہتا ٹیلیفون کے یو انسا دے سرب غلطش و یو انسا اگا کسترنگ زی قبل جاتا زی بل چاته زی نو چې د موبایل د یوې انسی په غلطی دو باندې رنگ بل چاته ملاویږي نو په دین کې د ځان نه عمل با څنګه محمد رسول الله سلام تورسی څنګه به د الله دربار کې باغې د صدوی دا عام کاغذ دی خود پاکستان مہر پہ نہیں اگے تو سو پیسے ہوئی جعلی نوٹ دے رنگ کے بالکل د 100 روپو بشان دے وزن کم آغا سے دے مقدار کم آغا سے دے کاغذ کم آغا سے دے لیکن صرف مہر پہ پاکستان نشتا پیو بینک کے باغ قبول شی نو پا کم عمل باندے چہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طرفنا مہر نشتا آغا عمل با دا رب دربار کے سنگ قبول شی ستا دا پاکستان قانون دمر پابندی لری چہ خپل مہر نہ بغیر بل نوٹ نہ قبلی نو دا رب قانون کے بدا سے سنگوی چہ دا محمد رسول اللہ دا مہر و سٹیم نہ بغیر با یو عمل قبول شی دیو جنا اصل دادا چا خلق اتباع دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کی لیکن نند امت مسلمہ لوئے مرض دے لوئے مرض دادے چا ورطوے عید میلاد النبی ممنا ہوا ویارا ولدا بد شیرے حدیث کرا غلی دی من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد چاچے دین کی دا سے یو عمل کو چی دا غی حکم مانی کرے دا عمل مردود دے دا دا دی سڑی پا مخبرہ وشتری شی دا رب العالمین دربار کی دا سے عمل نہ دے قبول